زموږ د سترګو وړاندې غني ګوره څه تېرېږي دا زموږ د سترګو وړاندې غني ګوره څه تېرېږي یو باتور ملت غرقېږي یو مضبوط وطن نړېږي یوه دنیا د برم او بزل یوه دنیا د میړنیو د غروب په لوري د رومي د تاریخ له پاڼو لویږي پاس د ستورو راڼه څاڅکي راته ښکاري اوښکي اوښکي د آسمان په شنو غومبرو لارې لارې را بهېږي سر چې ږدمه په سر ورېږدي هیبتناک غږونه اورم ته وا ځمکه په منځ دوه شوه افغاني وطن ډوبېږي یا آسمان زموږ په ویر کې کته پریوته په ځمکه یا قیامت په ځمکه جوش ولاړ غرونه هوارېږي ایمل ریږدي په لحد کې له غوسې د زړه په تبه چې مغل په خیبر وخوت افریدی لا نه پوهېږي د شنلې پر ځای له دښتو تیرې تورې زرغونېږي د اوبو پر ځای له غرونو سرې وینې را بهېږي د باران پر ځای له وریځو تندرونه را کوزېږي د رحمت پر ځای له هسکه غضبونه نازلېږي شمر کته پورته دانګې سترګې رډې توره کښلې نه یې سترګه له چا سوځي نه یې شرم له چا کېږي زینب چغه کړې چې ربا ته لا څه ته ورته ګورې د حسین په زخمي زړه کې د یزید خنجر ځلېږي بې پته شو جنګونه څه بې هوډه شو ننګونه تو لعنت په دې شملو شلا د جګې نه شرمېږي دا د چرګ لکۍ ته ورته شملې واچوئ په ځمکه دا د شرم او ماتې نښې پښتنو ته نه ښایېږي شمله هغلته شمله وي چې په نر باندې وي لکه اوس په هر کدو جګېږي اوس په هرې جړا خورېږي خدایه دا دې څه را وکړو چې یو نر دې را پرې نه ښود هر کمرته چې تکیا شو لکه شګه را شړېږي یو میرویس په مخ کې نشته چې ګرګین لارې ته سم کړي یو شیرشاه را پورته نه شو چې مغول ته ودرېږي دا زموږ د سترګو وړاندې غني ګوره څه تېرېږي یو باتور ملت غرقېږي یو مضبوط وطن نړېږي ملا ته ګوره چې ټک خور و سقات خور و اوس چې خصم د افغان شو په سرو زرو کې ډوبېږي لویه خېټه غټه کونه نرۍ پښې ببره ږیره ویته خوله بې شرمه سترګې لکه مچ هر څه کې لوېږي مټکور مغزه د تیږې بې فرهنګه بې ادبه چې تبلیغ کوي نڅېږي چې قرآن لولې ششنېږي په اسلام کې لارې باسي زموږ د خاورې بربادۍ ته دین اخوان ته یو دکان دی چې هر څه پکې خرڅېږي دا دې څه بلا اخته کړه زموږ په دې بدمرغو خلکو نه له تا څخه ډارېږي نه له دوی څخه شرمېږي اوس چې حکم د ملا شو د کابل په پاچاهۍ کې هر ساعت په چا ورډانګې هره ورځ په چا ورلوېږي د افغان په قتل اخلي سره پونډونه شنې ډالرې پښتو پرېږده چې ترې تللې له ایمان سره خرڅېږي باندې سپین په منځ کې تور دی نګه اور دی نګه اور دی په هر تار کې د ګیري شیطان سپور دی او نڅېږي هر چړی په چړچوبې کې پاچاهي خوبونه وینې انګریزي لنچر په غاړه په لار ځي ته وانڅېږي چې پرون یې دمولې رڼې خاورې خوسکو ته اوس په بره پښتونخوا کې په انسان باندې سپرېږي زما زړه پولۍ پولۍ دی زما سا لمبه لمبه ده چې دا توره خپکۍ به له موږ کله پورته کېږي لوخه د فساد شو مولانا صاحب جلال شو دین دولت دواړه برباد شو د دزړه لانه سړېږي زموږ کور د شرارت شو افغاني وطن غارت شو دا زموږ د سترګو وړاندې غني ګوره څه تېرېږي موږ غمل چې رانه لوټ شي څه چې شته دي بې ناموسه
توری خاوری مو پخلیش اوس هغه رانه لوټیږي د یوې میاشتې تازه ناوې د شهید پر قبر ژاړي وایې کوم جهاد ته مړ شوې ځواب وایې چې ځنډیږي هغه چې سر پوچا ده وکړی هغه غواړي چې ما لوټ کړي چې سر کوچا د وکړې هغه غواړي چې ما لوټ کړي ما وربولې هغه ځای ته چې شیطان ځینې شرمیږي زه چې ستا له غمه ژاړم هغه څاري زما سترګې سر راپورته کړه شهیده ارمانونه دې رژیږي افغاني درنې بیبیانې چې په پت عزت خوندي وي د جهاد تر بیرغ لاندې بربنډیږي نیلامیږي هر عرب خریدار شوی زموږ د خویندو او خورلڼو مولانا صاحب یې پلورې نه شرمیږي نه ځورېږي تر څارویو وړیا شوي پښتنې په منډوي کې د څارویو هم څه دود وي چې په چا باندې خرڅېږي بداله څه تالان ده چې په خپل وطن وینم چې خپل سپی په پردي ننګه افغانانو ته غپیږي چې له زړه د کنشکان نه شنې لوخړې ځي اسمان ته چې جمرود د سرو په بلخ کې د یما له سره لویږي ګرګین ویوست تیغ د سټې د افغان ننګي کهول ته د میرویس لیڅه بېواکه تیری تورې ته غځیږي په لاس نه ورځي بې خاورو نه یې تیغ نه یې لښکر شته هم لښکر هم یې تیغونه د وطن پر ضد جنګیږي خدایه څرنګه بدل شول د افغان درانه خویونه په هر چا چې موږ تکیه شو په پردیو پلورل کیږي د وطن په حق کې نه کاتش یوه د خیر خبره خو د خپل مطلب د پاره د هر سپی پښو ته ورلویږي په هر ځای چې باران راشي زموږ خره یوسي له مخې په هر خور چې سیلاب وزي زموږ وره ته راسمیږي په هر سیمه چې برېښنا شي تندر پریوزی زموږ په کلي په هر روز چې طوفان راشي زموږ کور ته راسخیږي په ډالرو بارش وي که غلجۍ که درانۍ دی پښتانه او پښتو دواړه هسې ښکاري چې ختمیږي د احمد په ګورې تکړې تورې ناړې دي نه کوي دا چې پلار له ګریوان نیسي دا چې ورونو ته ګواښیږي موږ ته ټول جهاد دوزخ دی چې وطن مو پکې نه وي موږ ته هر وطن سقر دی چې افغان پکې ځورېږي موږ ته هر شابه پیغور دی چې دښمني راته وایي موږ ته هر سلام لعنت دی چې په سپکه به موږ وي هر ګوله مرګ دی چې د بل په ست کې وژو موږ ته هر ګوټ حلایل دی چې د بل جام نه تویږي موږ ته هر شرم موږ ته هر مشر دښمن دی چې په موږ یې رحم نه شي موږ ته هر افغان پردی دی چې پردی سره یو کیږي موږ ته هر ملک تلک دی چې زموږ په سر روپۍ خوري موږ ته هر ملا بلا دی چې په خلکو نه رحمیږي نه خوشی ټوکه نه د غنی لږ ورته د مشه دا خوب وړې راویښیږي دا پرې وتې راپاڅیږي ګمان مه کړه چې خالي شوه د ساقي مینا له میو لا د تاک په تاخانو کې د انګور ښیښې ډکیږي لا رباب سور شوی نه دی لا تش دوه دوره اوښتي لا ساقي نوی راغلی لا رندان نوی ګرمیږي لا د ځمکې تل کې ایشي تللې وینې د ځلمیانو لا د دې تودو خاورو سره ګلونه راغوړېږي لا زموږ په ارادو کې عشق د منډو غلی نه دی شپکه هر څه طوفاني ده څراغونه لا بلېږي د میړانو مارکو ته لا هغه ژڼې ژوندي دي چې تر هوډه قربانیږي لا خورېږي نیمو شپو کې د طوفان غاورې چغې لا د غرور له جمدرونه سیلابونه راکوزېږي لا د وینو واټ پرانیستی لیونتوب د لیونتوبه لا په پښو کې د مستانو ځنځیرونه سره شلېږي لا د مځکې تناوونه لا رباسي زلزلو ته لا په باد او برېښنا کې ګردشونه راویښېږي لا زموږ په پښتون زړه کې د ایمل وینه چلیږي لا په جنگ د تخت او بخت کې زموږ لوبه ختمه نه ده لا همت د شیرشاهي ته همایون له اصل ویږي لا د لوړو وریځو شا ته عقابان وهي وزرې لا په هسکو سردرو کې افغاني زمري غورېږي لا د خپلې خاورې مینه موږ ته وایي چې راپاڅئ لا خوب وړې د پیړیو له خوبونو راویښېږي لا زموږ په کلاګانو پښتني حیا خوره ده لا زموږ په دروازو کې غیرتونه پالل کیږي
دا به بیا یو غوغا شي لکه څاڅکی په څپو کې او سرکخه یاغي سین شي سمندر ته برسی کې دا به بیا سپیدی خوري کړي د اطلسو پالنګونه د بلورو بی دیابا رو د وینو را خټیږي دا به بیا په ملمیدو کې د مرغانو سیل او رای لکه سور بیرغ د فتحې په سرو رنګو کې رپیږي دا به بیا زمزم ته رسی د بیدیا او جلوهلی دا به بیا په جلوهلو د رحمت باران وریږي دا به بیا په مخه دانګې دا زموږ جنګي اسونه دا به الوزې له کندو دا به لوړو ته رسیږي دا به اچوي له سویو سری سکروټې په تکل کې دا به رسی تر هدفه دا به خامخا بریږي دا به بیا اباسین ایشي ډوبوي به توري کونی تور پنجاب به وهل کیږي له بنسټه به نړیږي دا به بیا لنډۍ مستیږي تن به باسي له بستره پښتانه به راپاڅیږي پښتونخوا به ازادیږي دا به بیا د احمد چغې ریږدوي د لاهور مړاندې دا به بیا په کراکړ کې د بربل ژامې ماتیږي دا د قوم چړیان به پوهشي چې افغان د کار په ننګ کې خپل پور نه پرېږدي پردي ته دا تقدیر دی نه بدلېږي دا تقدیر دی نه